په داسې حال کې چې د افغان سولې پروسه یو حساس پړاو ته رسیدلې، خو حکومتي ویاندویان او د طالبانو تبلیغاتي سکتور لا هم د یو بل پر وړاندې سخت د سولې ضد او کرکجن الفاظ کاروي. د مشرانو جرګې د سه شنبې ورځې په عمومي غونډه کې ټینګار دا و چې حکومت او طالبان باید په اوسنیو شرایطو کې سولې ضد ادبیات وکاروي او کنه داسې غیر مسؤلانه الفاظ له سولې سره کومه مرسته نشي کولی. دوی وایي په حکومت کې داسې کسان هم شته چې په تیرو شلو کلونو کې د بیت المال شتمنۍ یې چور او تالان کړي او اوس د سولې پر وړاندې خنډونه جوړوي. دغه یو تعداد په نظام یا په اداره کې دخیل خلک شي، جناب رئیس صاحب، هغه د طالبان په مورد باندې دغه ژبه کاروي چې په دغه سپیلي شرایطو کې، جناب رئیس صاحب، د افغانستان ته د سولې خبرو ته زما فکر ګټه نه رسوي، یوازې تاوان دی. نو زه وایم چې په بدو الفاظو باندې د یو چا سره خبر کول ښه خبره به دا وي چې په سمو الفاظو وسي. پیش از اینکه نیروهای ایالات متحده امریکا افغانستان ترک کنند، کسایی که 20 سال مال بیت المال افغانستان چور کردن، چپاول کردن، به بانهای مختلف از افغانستان کشیدن، شاید شاهد باشند که انقریب به عنوان سفیر، به عنوان دیپلمات، به عنوان ارتشای نظامی افغانستان ترک کنند. یو شمیر سناتوران بیا وایي چې افغان حکومت او سیاستوال په دغو نازکو شرایطو کې باید له یو بل سره همغږي شي او د سولې په اړه په ترکیه کې جوړیدونکې ناستې ته یوه واحده طرحه جوړه کړي. زموږ غوښتنه به د سنا مجلس په ادرس نامدایي د ټولو سیاسیونو چې خپلې شخصي ګټې، تنظیمي ګټې شاته وغورځوي، د ملک او د خلکو، د افغانستان د خاورې دپاره خپل نظریات سره شریک کړي. د مشرانو جرګې د غونډې بله برخه پر امنیتي اندېښنو ورټولوه. سناتورانو اندېښنه درلوده چې په وروستیو کې د هېواد امنیتي وضعیت ورځ تر بلې تر ګواښ لاندې راځي او افغان حکومت باید ورته تدبیر او چاره وګوري. ولسوالیایی که مرزی است با پاکستان و با کشورهایی که هم مرز هستند، دشمن از او طرف وارد ولسوالی ها میشه و جنگ شدت میده و میخواه که چند ولسوالی مرزی را سقوط بتن. اگر توجه نشوه، اگر توجه صورت نگیره، امکانات و اکمالات رسیدگی نشوه، من متیقن هستم که خدای نخواسته چند ولسوالی ما سقوط خواهد کرد. نای ما و شما از ولسوالی قره‌باغ آواره شده و مهاجر شده در داخل شهر غزنی. یک تعدادی آواره ها در مرکز ثقافت اسلامی جای داده شده و د مشرانو جرګې غړو یو ځل بیا له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو له وتلو هرکلی وکړ او نیوکه یې وکړه چې د بهرنیانو حضور د جګړې د دوام او د ترهګرۍ د پیاوړتیا سبب شوی او نور هغه وخت دی چې دغه ځواکونه له افغانستان څخه ووځي.